آسه تاسو سوچ کړی چې دا موږ څه کوو؟ نو د ښځو کار به کوو، اوړه باغه کوو کنه، نو دا موږ څه کوو؟ نو ځکه تا به مې ویلي چې زما واده دی او دوستانو ته به دې ستونه کړي چې راشي د خیره سره ما ته چې کوم دی نو بیګم صاحب راودېږي. اصلي کې موږ ته پکار وو چې موږ ډولۍ کې ناست یو، هغوی ته وعده شوې. بلکل بلکل خبره صحیح ده. ته به هم په پالنګ کې مته تینګل د خیره سره وعده دی. ته واکه صاحب، زه د پېړې ساتم، زه پخوم. نمبر خو زمونږ دی. زمونږ نه دی. ځه هله ټېلېفون پکې رالو، صبر وکړه. اسلام علیکم جی. وعلیکم سلام، تندوری څنګه؟ خیر سلی دی جی، بس ناسو جی، پیسې هوټل کې روټۍ خورو. روټۍ پخې دا او تا ویلی؟ نه نه لالا، ما خو څه تندې ویلی. دا جی بس پر د پریکټس کو کنه، بیماران دي کور والا مو شکر دی کنه جی، په مزه. هغه لکه ټیک نه وینو، بس مونږ ویره مونږ مز مرونه کم خو نه یو. دا ته څه خور خانه دی هارا حاجی؟ دا پریکټس خور بیا خانه دا هوټل خلکو ته ګرانه کې. بس روره که ګرانیږي او کارزانیږي، مونږ څه چلو کو؟ مونږ الله تعالی داسې ګلونه را کړي دي چې بس مونږ نه بالکل توتان جوړ کړي. نه نه، دا ځل به ان شاء الله کیدی شي چې اوس زمونږ غرا شي اختیار راشي کنه، ځکه چې پهلوان روټۍ دې څنګه دغه کړه؟ پیروزه وګوره دا څنګه پیړي دا موږ دا وکنه بیا پکې پساویږي. سمې خبرې کوه ښا. موږ دا تا چې ټولګي شوکت نه یې نو هغه ما کاروبار مالوبار تاسو کاروبار کو اوس دا روټه وته تاسو پساوې نو بس. یاره جی دا څه کار راول خو ته څه وې؟ ته څوک او د کوم ځای نه خبرې کې؟ لا کوړي نه خبرې کو، نو شي روانه. نو شي روانه دا کوړي نه په خیر علي یار. اوس به یار ته دا ما ډیر پېنه یار. خطه ما به خاخه ګډ وډ چې موږ نیم ګډ وډ کو لکه ته زما یې کنه، زه غوستانه يم خو ځال لاده خصاته چې هر روز ما روري په خیبر کې نه جی. خیبر نیوز ټول پروګرامونه خو یو خطه بس ډیر مې خو خیاره نه ډیر خ خ خلک شته، خې خې زمونږ مرګري شته، خې خې جنکې شته. الله دې آباد لري زمونږ چې کومې خويندې دي، دا خبره نه ده خو بس الله دې آباد لري، راستا دعاګانې دي خا. امين امين. ما زما د خودي نوم چا ته وای نه لي، خزه ما د خودي رښتور و نه دي. نه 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 نو نو نه نه ما سړي اي بختور نوم نه. او دا نو مې نه دي استاد، هغه به کې دي چې ګلپتی ر نوم نه. یو من لگ ہولڈ کا ہولڈ کا گئے جائے کوروان کا سب پا خبری کو او تپ تے تپ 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 والے موزوری نہیں راگا لے لگیا اسا جی خیر دے بدا سا خبری کے مگپ لگا تیرو جا جی اگا سارے اگا دا اسی ام تیو اگا دا کو بیا پم کلی ورگا یا رضا کو کنا نو کرین ختم کری اگا نا زی ختم من بیای بحال کلم حالته شوړه دی ورګه شوړه مو اړ په دې بس الله دې خلری مړه دا شوړو خلک دې بچ دې شنوار کې بس کار بده سیټي نرم دا تا مخ کې هم کوم غږ کوم غږ دا چې شوړه دې ته ورکه کنه هغه خوده ترانسفورمر کې کې کړو پر دې ترانسفورمر پټ کړو او دا چلو خو تاسو خایم خلکو لږ میټر په دې طریقه بنديږي او به نیسه مې تاسو ته غلا معلومه وي دا کچل دې کنه جی زموږ مرګره لړ چې میټر بند کی بل ته وي میټر مې به بند کړل لړ چې پیسې ته والا مطلب غریبان راکا کنه خدای دې زړه دې پین کیږي دا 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 والا دا دا خبر اورا دا کار ګورې ما په جون کې چته زما نه کم نو کرے اوس به ته کې ولې وعده دی ولې کو تا ولې وعده کو مکه و مړه هر څه دې خراب ته مال راکا ما دا وعده پدره مورز دا چې پخه کړې و پلارا دا ګټه وګر دا چی دې نه نه خپدی باندې
زه مکه خدای دې مکه په سي مزه کنه خدای دې بي خوباته هغه سیکرټ د غرو پات مکه وا چې ټول درس تب او گاونډي مده خوښي جلیل خان خدای دې تاله چا ویل چې تیرو کې ګوتې وایا وز لازم وس لال لاس نه زده پکې ورچوم صحیح ولا غوا تا د خدای سنوم دې او ګلالای شرمی کم نظالما شرم که دخبل خزی نم ما تخی ای روٹی خلاصا والدہ تسکے پخی خود تو پخو مزون چا تا لاس نیخے خبر ورہ زمان مجبوری دا رو رہا والی زمان مجبوری دا زمان کور والی بیمار دا پا سر دارو ستا پا کور والی آقا اسپتال کی دا سنگا خون کئی دا کور پا سکون بانے کورا چر تر چنگ پنگ آواز نشتا تا دلتا سکے نن تر ریسٹو کا والله دا پتا یار خوراک څنګه مزه کوي وای نن خورته باد اګریزیم لګولې دي هغه ګلالای تر اوسه پوره رانغه هغه ته ما پویم کوم ګونه مې مله ډک پتا نه چې هغه بخاون لېږلې په تنور باندې او کنه او تر اوسه پوره دا بلم نه دی راغلې یا الله څنګه مزه راځي کنه دا سړی ځان ته سوې سړی خو ته کوم کچ تاسو پته ولګي پتا یار خو ځان ته سړی وای روټه په کول اورو اخل لوګي مینځل او بیا دی لجامی مینځا هغه ځری کوم او دی بیا نوابانو په جن تیار کو بیا لګا ندی تا ځان کاری نن پتاو دی کور کو چې تا پتا ولګي ها لګي وګشه وی میما ساری چې جوړ کړي وی خو هغه لګي بیکا وی اوس کدی مال چې خراب جوړ کې کنن وینځه مې کر سپینو جامو پشان دی تیارا باندې برا چې کینی بہو خوری با دادی تا آسان خبر اخکاری پتا نا پکا مڑکتا لے دے داو گورا گندو نا لاؤ مکا شان دی دالا دیلا سار جارو والیا را خود دی دی دن نن خود دینا پری دھما دے خبر چی پکم کو مردار شکل دا دے رکشا اللہ آغا میخ خود دے خبر پٹی تا بوتل دیو کنا چگے تو مو بچول دی دیو کنا مالے خورا کڑے اس پتا نغیل ام ورکڑی دیو کنا دغه دا د ما کور ولا چې بیمار نه وسم د نوخار کمپلیکس ته ملي غلې دا هغه سپین خان پیجنې اوه داغه خزال تماسی ده کنه ها تاسو خزه بیماری وروي لګا د سپین خان کور ولا کم ده بس کی به ده توخی و ډاکټر دغه چې ایم ایم زمان چپشه چپشه په رنګ راځه په ته په داسه موجه په تنور کې ولاړ یو سلام علیکم چې مونږ د تنور نه خبرې نه کوو مونږ خپل کور نه لګیا یو وعلیکم السلام ما تختار زوان څنګه خی الله دې خوشحال ساته الله دې دغه څه په غم وړو لکه مونږ چاړو ولیو امين ما ولې په غم اړه دا څه چې وړ درې ځلې کړه نو مونږ چې ټول خوندان دغه څه شي کنه A to Z ها او کنه نو خوان بو کې مونږ هم له غیرت را پیدا شي کنه زمون تا خپل وخت آجی سوک او دا کم زین لگی ای رور می زو مدری خبر کوم او پلا آجی مدری خبر کوم لگ دا کوٹی سر تا نشی خطی در گیا ولی تو کون جی روٹے لگی تری گی لگن او رو پو پسی کی نا جی آل تا آواز کی آواز کی دا کٹ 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 باپ دا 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 تا وقت ما د صحیح را دي نو بس زمونږ د لوستیکر به خراب دي کنه لوستیکر د سم غ کنه احمد علی خبره کوم کولا خاطر نه احمد علی ستړی مې چې دغه څه واه کړو احمد علی دغه د خپل ما ته کا کونی وني ها احمد علی خان دا کونی ته کونی بس خزو د لاسه کانه می وړاندم یو ها ها کله کله دا وګوره سپاکوا ها ها باجی وګونه نه چیر سم سر خوړلې دې تا وا د کړه دې زړ گیا دا خو دیم پروګرام ته زه زما دوه خدي ها خطا دوه دې ریشا کنه الله دې ژوندې لري یار دا وګوره او ته ته پاره دو کوم لکه روټې نه پخې ها نه نه روټې پخې کنه تا و نه هونې نه روټې پخو دا غیرت بمو تا کې کله راځي زړګیا او دا روټې موږ نه پخو نه بل خبره او ګور ما څه ته یاد کو ځان یاد وو دا رادم خو غیرت دی ګوره دا ګوره نه دا روټې پخوم پام خدا کا څنګه کېستا مال راکو والا والا
خپل پیرو خو پیادل پریخي و جنن بس کیږي څنګه ته درو جی جی خبر اوره جی جی جی